پاسه ټول معلوم شوی وای چې دا دغه پوهنتون بس نه دا دې وخت فکر راغی دلته د افغانستان نړیوال نندارتون شروع دی داخل به موږ ورزول خیره د افغانستان کورني تولیدات بېلابېلو غروپونو به لیدنه کوو دلته مختلفو پوهنتونو محصلین راغلي دي د هېواد پوهنتون محصلین هم راغلي دي موږ به ګرځو او له دې غروپو به لیدنه کوو تاسې له موږ سره اوسئ ارزښت لري په زړونو کې ژوندون مو پرې آباد دی هېواد دی هېواد دی هېواد دی او هېواد دی له سترو ښکلاګانو او ویاړونو برخمن دی وطن دی وطن دی وطن دی او وطن بسم الله الرحمن الرحیم نوم عبدالله باوري ده فقیر سټیل په نمائندګۍ د نمایشګاه ته راغلي او له مسؤلینو څخه نړۍ مننه چې دغسې یو لاسته راوړنه ده د داخلي تولیداتو دپاره ښکلاګانو ویاړونو برخمن دی وطن دی وطن دی وطن دی او وطن المرنی پلوشی مو نتیجه د همتونو ګوالارې هوارې غرونه زموږ دوستانو دا تاسې وینئ چې دلته د بدخشان بېلابېل محصولات نندارې ته ایښودل شوي دي دا کلچې دي خورد دی زیره ده مختلف وچ بوټي دي عسل دي د بدخشان عسل او د بادامو روغن دي توتان دي دا وینې او کوچنی کوزم ده نو دا ټول ګل وطن تولید دی خیره دلته نندارتون پرانیستل شوی دی هیله ده چې دغه سوداګرو ته بازار موندنه وشي او دغه د وطن ښایسته تولید نور هیوادونو ته انتقال شي وطن دی وطن دی وطن دی او وطن دی ارزښت لري په زړونو کې ژوندون مو پرې آباد دی هېواد دی هېواد دی هېواد دی او هېواد دی له سترو ښکلاګانو او ویاړونو برخمن دی وطن دی وطن دی وطن دی او وطن دی معذل روح سپینا فکر مند هم د حالو خوشبین و مستقبل د پنصرت د ذوالجلالو آزاد یو لقرنونو مستحق د استقلال یو منلې د نړۍ د حال په ژبه په کمال یو رات رات له هر څه اطاعت او اتحاد دی هېواد دی هېواد دی هېواد دی او هېواد دی لسترو ښکلاګانو ویاړونو برخمن دی وطن دی وطن دی وطن دی او وطن نوم محمد دی د کونړ ولایت د خاص کونړ ولسوالۍ اوسېدونکی یم دلته مې د خپل ولایت د لاس نه جوړ شوي شیان چې کوم دي له لرګیو نه هغه مې راوړي دي کابل بین المللي نندارتون چې دی په دې کې مې خلکو ته نندارې ته وړاندې کړي دي ستاسو مارکیټ بیرون څنګه دی دغه شیان رانیس کړي دغه هو زمونږ اول ځل دی چې دغه هم دلته نندارې ته وړاندې کړي دي د دې په خاطر چې دغه د کونړ نجاران هم یو څه تشویق شي دغه شیان لا نور پسې راډیر کړي او الحمدلله دلته ډېر ښه دغه نتیجه یې ورکړې ده ټولو خلکو خوښ شوي دي او ټول د دې هغه تقاضا لري چې وایي زما نوم شفیق الله پاینده تخلص کوم د صنعت یکتا په نامه یو شرکت دی دغه مدیر مسئول یم موږ د ریسایکل بین یعنی د بازیافت جوړته یا هغه شیان چې په کثافاتو کې غورځېږي د هغه نه موږ نوي محصولات جوړوو چې د مکمل د ابتکار او ماشینري ټول شیان موږ خپل دلته د خپل په هیواد کې جوړ کړي دي او ډېر موثره شی دی چې انشاءالله زموږ مشتریان ټول راضي دي د دې نه دوستانو دا تاسې وینئ چې دا د کونړ له لرګي جوړې میوهدانۍ دي دلته نندارې ته ایښودل شوي دي دا د خپل وطن تولید دی د کونړ د لرګي څخه جوړې شوي دي د دې نرخ څو دی ورو 500 افغانۍ نرخ دی ډېر خوند هم کوي ډېر ښایسته دی نو راځئ پسې دی چې نور ایراني او پاکستاني جنسونه رانیسو همدا د خپل وطن تولید رانیسو چې هم دسترخوان پې ښایسته ښکاري او هم باسلیقه معلومیږي دا څه شی دی د دې سر پوښ دی ښه دا بیا بل ډیزاین میوهدانۍ ده نو
او دا بیا ډېره غټې دي که نه او بالکل دا ډېر دغه واقعیت دی چې دغه مامي صاحب کې راوله او دواړه کېږي دا یې وړوکي سایز بل دا قاپونه دي چې دی کې مثلا کولی شو سلاد پکې وراچو میوه پکې واچو نو بس زموږ د ګل وطن تولید دی په خپل وطن کې ډېر شیان لرو خو له بده مرغه ته ناخبره یو که نه نو نور مختلف جنسونه دلته شته شمشاد هیواد او هیواد لسترو کلاګانو ویاړو برخمند وطن دی او وطن دی ارزښت لري په زړونو کې ژوندون مو پرې آباد دی هیواد دی او هیواد دی لسترو کلاګانو ویاړو برخمند دوستانو دلته تاسو وینئ چې د هغه لاسي صنایع چې د افغانو میرمنو او نجونو لخوا جوړیږي هغه نندارې ته وړاندې شوي دي دا د بېلابېل توکي دي چې دلته خرڅېږي او نندارې ته ایښودل شوي دي دلته تر ډېره پورې د بدخشان ولایت عسل او تقریبا وچه میوه هغه وچې ګیاوې او نور داسې مختلف شیان دي چې نندارې ته ایښودل شوي تاسې وینئ لسترو کلاګانو ویاړو برخمند وطن دی او وطن دی ارزښت لري په زړونو کې ژوندون مو پرې آباد دی هیواد دی او هیواد دی لسترو کلاګانو ویاړو برخمند وطن دی او وطن دی المرنی پلوشی مو نتیجه د همتونو گوالاری هواری غرونه زمونږ د مشهدونو رڼاوې مو شیندلې د وحدت پر فکرونو ستونزمنې ستړې لارې مو وهلې تر مزلونو سرشار په قربانیو دی د ننګ غیرت معتاد دی هیواد دی او هیواد دی لسترو کلاګانو ویاړو برخمند وطن دی او وطن دی ارزښت لري په زړونو کې ژوندون مو پرې آباد دی هیواد دی او هیواد دی لسترو کلاګانو ویاړو برخمند وطن دی او وطن دی معزل روح سپینا فکر مند هم د حالو خوشبین و مستقبل د پنصرت د ذوالجلالیو آزاد یو لقرنونو مستحق د استقلال یو منلې د نړۍ د حال په ژبه په کمال یو رات له هر څه اطاعت او اتحاد هیواد او هیواد لسترو کلاګانو ویاړو برخمند وطن دی او وطن دوستانو تاسو وینئ چې دلته موږ یو څو نجونې ناستې دي او نقاشي کوي انځورونه جوړوي دوی خپل یو شرکت هم لري شرکت کارګاه نقاشي موجګان دوراني نو دوی سره به خبرې وکړو چې دغه نندارتون څه ډول دی د دوی پروشات څنګه دي څوک ورته راځي که نه راځي کم څوک خبرې کوي رسا
مهربانی معلومات بگید تاسو نظر دیگه. سلام علیکم، به نام خدا دیبا نبیزاده هستم، کار در کارگاه نقاشی مشگان درانی و ما در این نمایشگاه اشتراک کردیم. روز 4 هست و خیلی از مردم راضی هستیم، میبینن میاین از تابلوها را دیدن میکنن، فرمایش میتن. تابلوهای ما خریداری هم شده. خیلی نسبت به دیگر نمایشگاه ها در این نمایشگاه ما دارستیم فروشات خوبی داشته باشیم. شړلای ملخ پلا پاک حرم زینی فساد دی هیواد دی هیواد دی هیواد دی او هیواد دی لسترو کلاګانو او یاړو برخمند دی وطن دی وطن دی وطن دی او وطن دی ارزخت لري پزړونو کې ژوندون مو پری آباد دی هیواد دی هیواد دی هیواد دی او هیواد دی لسترو کلاګانو او یاړو یو د افغانستان د تولیداتو د نړیوال د نندارتون بلابل برخه مهم لیدلې. موږ سره د هیواد پونتون علمي معلومات ولاړل لدنه پوښتنه وکړو چې محصلین څنګه راوستي دي او آینده کې داسې پروګرامونه دوی پلان کې لري کې نه لري چې هلته خپل محصلین په بېلابېلو برخو کې ورولي او دوی دغه د خپل مسلک اړوند ځینې علمي سفرونه وکړي او ځینې تجربې ترلاسه کړي. معاون صاحب ستړي مه شئ، که د نن نندارتون په اړه راته ووایاست. نندارتون کې تاسې برخه واخیستله، محصلینو برخه واخیستله، څنګه و نندارتون؟ سلامونه تاسو او لیدونکو ته. څنګه چې تاسو وینئ نن د افغانستان نړیوال نندارتون پرانیستل شوی ده او په دې کې هغه د افغانستان لاسي صنایع او همدارنګه هغه صنعتونه چې خپله په افغانستان کې تولیدیږي دلته نندارتون ته ایښودل شوي دي او موږ خپل د محصلین دلته راوستي تر څو دوی دوه هدف زموږ و. یو هدف مو دا و چې موږ د خپل داخلي تولیداتو نه حمایت خپل اعلان کو او همیشه وخت د هیواد پوهنتون او د هیواد بنسټ د خپل لاسي صنایعو داخلي صنایعو حمایت کوي او همدارنګه موږ خپل محصلین راوستل تر څو یو انګیزه دوی ته ایجاد شي چې په راتلونکي دوی وشي کولی د وړو کارونه شروع کړي او خپل کارو ته وده ورکړي او د دوی وروسته د دې نه چې دوی فارغېږي دوی وشي کولی په بازار کې ځان دپاره کار پیدا کړي او د داسې صنایعو نه یو انګیزه دوی ایجاد شي دوی دپاره. ډېره زیاته مننه معاون صاحب. دوستانو تاسې د معاون صاحب خبرې مو اورېدې او دا نندارتون چې دی ډېر په لوړه کچه جوړ شوی دی، ډېر پراخه دی. تقریبا هغه د اټکل له مخې د افغانستان تقریبا 80% داسې توکي چې موږ استفاده ترې کوو او تر ډېره د نورو هیوادونو دي هغه خپله د افغانستان تولید دی چې هلته نندارې ته ایښودل شوي دي. دا هره ننداره چې او هر شرکت چې هلته راغلی دی دوی لوی لوی شرکتونه دي، هر ورځ تولید لري مختلفو ولایتونو ته افغانستان کې، د افغانستان نه بیرون نور هیوادونو ته هم دا توکي استوي. خو له بده مرغه ډېری افغانان په دې نه دي خبر چې زموږ د ګل وطن څومره ښه تولید دی، څومره باکیفیته توکي موږ لرو. نو زما هیله ده چې راځئ دا د خپل وطن تولید استعمال کړو، د خپل وطن تولید نه استفاده وکړو. اگر که یو څه موږ ته قیمت هم تمامېږي چې دا موږ داسې خپله مارکیټینګ ورته وکړو، خپل هیواد خپله په پښو ودرو، نو د نور هیوادونو خلک به بیا راځي او زموږ او ستاسې هغه د لاسي صنایع دي یا په بېلابېلو برخو کې مثلا د کرنې برخه کې دي، تولیدي برخه کې دي، محصولات دي، نور دي د ټول نه به استفاده وکړي. جنت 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 وطن جنت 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 اړوي د درستي نړۍ سیال تر ټولو چت وطن دا جنت جنت وطن دا جنت جنت وطن هر خوا مزارونه خړ قبرونه یې زینت وطن دا جنت جنت وطن دا جنت جنت وطن اوښکې لعلونه سره زخمونه یې ګلونه شه زبر د یو رکشه مار ورغړې لاسونه شه بیا مشه لمبه لمبه په وینو کې لطفت وطن دا جنت جنت وطن دا جنت جنت وطن دلته هزاره دی کتا جګ دی سره ورونه دی هم که په شی پښتون سپک دی سره ورونه دی کور د مسلمان د یو ملت یو
وحدت وطن دا جنت جنت وطن دا جنت جنت وطن جنت جنت دا جنت جنت دا جنت جنت دا جنت جنت وطن دا جنت جنت دا جنت جنت دا جنت جنت دا جنت جنت وطن غرنا د پامیر د غرور څلې د اعلان کوي وګوري شمشاد مخ پر قبله ولاړ اذان کوي لنډي مشاع عمر په ښکلای برکت وطن دا جنت جنت وطن دا جنت جنت وطن ډېرې په بنسټ کې نظرانه سرونه ایښي دي دا چې نن بهار دی چار په اورګاونه ایښي دي څنګه یې ساتلی د سرو وینو په قیمت وطن دا جنت جنت وطن. تاسو وینئ چې دلته بېلابېلې تابلوګانې نندارې ته ایښودل شوي دي. دا ټول د لاسي دي، په لاس جوړې شوي دي. دا ګورئ چې عکسونه دي مختلف د پخوانیو پاچاهانو، مبارزینو. دا ټول د افغانستان خپل تولید دی. موږ په افغانستان کې بېلابېل هنرونه لرو چې دا وبدل شوي دي. نه پوهېږم د دې قیمت به څو وي. د یوې تابلو چې هغه زموږ فرهنګ او دود او دغه ټول پکې نندارې ته ایښودل شوي دي. دا وینئ د شربت ګلې انځور دی چې ډېر په ښایسته بڼه باندې په دغه وچغني چې ورته وي په دې کې وبدل شوی دی لکه د قالین. نو ګل وطن هم دی، تولید دی او له خیره له دې تولید به ګټه اخلو. می یک تابلو به چندی است مادرم؟ می یک تابلو به چندی است قیمتش؟ اینا همش کار دسته. او کار دست؟ شمارم ندارم. 18000 خا می فرق داره نه هر عکس؟ بله. فرق داره هر تابلو چی فرق داره؟ بله. خا اینا 5000 افغانی نه 8000 افغانی. خا 10000. ایدر چند مدت جور شد می جور میشه؟ این تابلوی کوچیک است 5 ساعت طول میکشه. 5 ساعت طول میکشه که اینا درست شه. بعد اینا هم یک هفته‌ای طول میکشه تا درست شه. کدام ولایت آوردی؟ همینجا کابل برچی درست میشه. جنت جنت وطن جنت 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 دا جنت جنت دا جنت جنت وطن دا جنت جنت دا جنت جنت دا جنت جنت دا جنت جنت وطن غرونه د پامیر د غرور څلې د اعلان کوي وګوري شمشاد مخ پر قبله ولاړ اذان کوي لنډي مشاع عمر په ښکلای برکت وطن. زما نوم اجنیک محمد دی، د جلال آباد نه راغلی او د شمس بابا د بخارو نماینده یم. تاسې دغه نندارتون ولیده، تاسې نندارتونونه څومره اغېزمن تمامېږي ستاسې د شرکتونو لپاره په مارکېټ برخه کې څه تمې لرئ؟ ماشاءالله دا خو ډېر ښه وو، ډېر زیات نفر هم دلته راغله او لوړ رتبه چارواکي هم راغله او د هغو نه زموږ غوښتنه دا ده چې موږ ته په نړیواله سطحه باندې داسې سیستم برابر کړي چې موږ هلته لاړ شو او هلته خپل مال بازار ته وړاندې کړو او نړیوال یې وګوري نو بازارمندنه وکړو. دا جنت جنت وطن دا جنت جنت وطن دوستانو دا د نندارتون بله برخه ده چې تر ډېره پورې تابلوګانې نندارې ته ایښودل شوي دي. هغه تابلوګانې چې په لاس باندې نقاشي شوي تاسې وینئ مختلفې تابلوګانې دي، مختلف دغه دي. موږ هڅه کوو چې مسؤلین سره خبرې وکړو. ماوي صاحب دا عکس لکه ستاسې تاسو راځئ وګورئ، عکس ستاسې دی.
او ستاسو عکس نه بیګم چې کوم ځای مې ترلاسه کړی دې خواته راشه دې خواته راشه دا ټولې تابلوګانې چې په لاس باندې رسم شوي دي دغه تاسو وینئ مختلف تابلوګانې نندارې ته ایښودل شوي دي دغه ټول هغه سامان دي او دغه چې دغه تابلوګانې ایښې دي نندارې ته تر دې ورور څه خبرې وکړو استاد جوړي او دا تابلوګان ستاسو دي کنه تابلوګان ستاسو دي خخام جنت وطن تیری په بنسټ کې نظرانه سرونه ایښې دي دا چې نن بهار دی چاک په اورګامونه ایښې دي څنګه یې ساتلی د سرو وینو په قیمت وطن دا جنت جنت وطن جنت جنت وطن دا جنت جنت وطن سلام خوب هستی؟ بخیر هستی؟ همین مسئولی تابلوگاه شماست نه؟ مصاحبه میکنی؟ جنت جنت دا جنت جنت دا جنت جنت دا جنت جنت سلام، فاطمه احمدی هستم، مسئول اندوشگاه هنری آهرا که از سمت برچی آمدیم اینجا کارهای هنری خود آوردیم. همین یک تابلو در چند وقت جور میشه و چند میپوشه؟ دیگه نظر در وقت ما باشه که تا یک هفته هم کار میکنیم و قیمتی که 12,000 است. اونجا مرکز شما کورس داره یا نداره؟ ما خودم گالری دارم، خودم استاد هستم که در سمت برچی است. دا جنت جنت وطن تیری په بنسټ کې نظرانه سرونه ایښې دي دا چې نن بهار دی چاک په اورګامونه ایښې دي څنګه یې ساتلی د سرو وینو په قیمت وطن دا جنت جنت وطن ته ټوپک په ځای قلم راوړه کتاب راوړه وخت د ژوند تېرېدو نوی حساب راوړه وخت د ژوند تېرېدو نوی حساب راوړه ما ته ټوپک په ځای قلم راوړه کتاب راوړه ما ته ټوپک په ځای قلم راوړه کتاب راوړه راځه چې لاړ شو بیا اشنا دا تور غرو لمن ته راځه چې لاړ شو بیا اشنا دا تور غرو لمن ته راځه چې لاړ شو بیا اشنا دا تور غرو لمن ته زب سندرې درته وایم ته رباب راوړه زب سندرې درته وایم ته رباب راوړه ما ته ټوپک په ځای قلم راوړه کتاب راوړه ما ته ټوپک په ځای قلم راوړه کتاب راوړه وخت د ژوند تېرېدو نوی حساب راوړه وخت د ژوند تېرېدو نوی حساب راوړه ما ته ټوپک په ځای قلم راوړه کتاب راوړه ما ته ټوپک په ځای قلم راوړه کتاب راوړه هر خوا تیارې دي خلک مړه شول د رڼا په ارمان هر خوا تیارې دي خلک مړه شول د رڼا په ارمان هر خوا تیارې دي خلک مړه شول د رڼا په ارمان ته جوړ سحر شه زمونږ کلی ته آفتاب راوړه دوستانو تاسو د افغانستان د تولید د نړیوال نندارتون بیلابېلې برخې ولیدلې هیله ده چې خوښ شوي مې وي موږ تاسو ولیدل چې افغانستان څومره ښه تولیدات بیلابېلې شرکتونو په وسیله باندې وړاندې کوي مخکې مې هم یادونه وکړه له بده مرغه موږ تر ټولو غټ مشکل چې دی مارکیټ برخه کې دی چې نه کورنی مارکیټ لرو نه نړیوال مارکیټ لرو په دغه برخه کې هڅې وشي خپل شرکتونه هڅې وکړي
اړیکې جوړې شي بهرنیو هیوادونو سره. نو زموږ د ګل وطن دومره ښایسته تولید دی چې په نړۍ کې ساری نشته دی. مختلف توکي مو ولیدل دي چې زموږ دغه برنامه خپل شوي وي. تر بل داسې پروګرام پورې ماته اجازه راکړئ. هر چېرته یاست خوشحاله اوسئ. ټوپک په ځای قلم راوړه کتاب راوړه بلبل خفه دی اوس نغمې د ازادۍ نه وایي بلبل خفه دی اوس نغمې د ازادۍ نه وایي بلبل خفه دی اوس نغمې د ازادۍ نه وایي قرآن گلستان تا بیا مال یار یو گلاب راوڑا قرآن گلستان تا بیا مال یار یو